هغه په الله باندې توکل لري. هغه وخت چې د یو لرګي سره یا د یو زاړه توپک سره یا د یو زاړه ماشینه سره مجاهدینو د اشغال د چتر د پای ته رسیدو دپاره خپل کوششونه او خپل اقدامات کول، او هغه وخت کې صلیبي جنگ په افغانستان باندې وتپل سو او ټولو ماتې وخوړه لله الحمد. د دې که ټرمپ راځي که بل راځي که جو بایډن راځي، موږ هغه خپله اسلامي مبارزه جهاد هغه ته دوام همیشه توبر کوو، او هغه د ځان دپاره کامیابي او نصرت بولو. که چیرې کامیابه سو اسلامي نظام نراسي زموږ په وینو باندې په بهاو نعمت کنی هغه شهادت ملنګ د مینې ته راشو چې ملنګ صاحب د مینې ملنګ روزان خدای وکړه چې مینه دم داسې د وطن سره او د دین سره ډېره یې مهرباني ګرانه. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. وعلیکم السلام. الله دې راوله ملنګ جانه، خدای دې خیر راوله، مهرباني زړګې. شاهین صاحب جوړه په خیره، قاضی صاحب ته او د افغان مبارز ته د وطن جار ته ټول ته سلامونه او نیکي دی وړاندې. شاهین صاحب ما کوم خبرې چې دغه هغه د قاضی صاحب په لږ صرف دونه وایم، د کمنټونه زه ډیر ګورم نو اکثره خلک بس داسې الفاظ استعمالوي دا چې د کوپر اخوا ته مثال ور اخوا ته، نو دغه یو موضوع پر دا برابر باندې دا جوړه کوي چې مثال دا کوم په فیسبوک کې دا کوم نړۍ چې مثال فیسبوک نړۍ ده په دغه کې دی دا شکنځل و دغه دی الفاظ نه کې استعمال چې هغه دی د کوپر خوا ته نږدې. داسې یو چل دی، زه دا پوهېږم چې کنځلې به هغه څوک کوي چې هغه واقعا خپلې خور مور ته احترام نه لري. دلی د ما خور مور د دوی سره په جنګ نه ده، زه شخصا زه ورسره غږېږم. که چیرې دی دلیل لري را دې شي کنې کنځلې خو عزه کم کولی شي، کنځلې خو یو بې ادبي به یو مردګه و انسان کنځل کې هغه څوک چېرې خپلې خور مور ته هغه نه لري احترام نه لري هغه کنځل کوي. کنې کنځل کول خو ریښه درته د مو تاسو په جامه کې چې دی هغه نران چې دی کنځل نه کوي، هغه یو دلیل وایي یو ولي سړی، او هغه څوک چې کنځل کوي هغه واضح خبر دغه ډېر هغه څوک دی چې د استدلال د منطق نه خلاص ده، مغزه نه لري، نو کنځله تلاسه شي. نو په کنځله باندې مو هیڅ شی موته نه کیږي. په کنځله باندې د دې انسانیت شرافت کوم ځای چې درس ویلی څونه دی پوهېږي خلک دلالت په دوکې چې نه ده بې استدلال بې دلیل بې منطق دي نه پوهېږي. نو په هغه باندې خو الحمدلله هغه څوک چې مسلمان ده خپله کنځل وکړي، هغه څوک چې بې ناموسه دی نو هغه کنځل کوي، بې ناموسه سره به موږ څه وکړو؟ هېڅ. او به شکه کړي پر مشته خودونه دغه نه کیږي، خودی ځانونه مثال دی دغه تعالی دغه مشرمه د خلک ته معلوم شي چې دغه دولت چالوس کړي او دغه دولت څوک اداره کوي، دغه دولت څوک ساتي، په کوم الفاظ باندې ساتي، په کوم کلمات باندې ساتي. و دغه خبرې مې کړ د کاجی صاحب وکړه کوم ما خبرې چې خو بس کور ودان ورونه ما دغه دونه درور رسولاد بیا څنګه راځي وطنجور ته وطنجور ورور د اخري ځل لپاره درته وایم. زه مو عادت ده چې یو نفر په خبر پونه شي بیا بلاک کوم، دغه وارم درته وایم که چیرې په موضوع غږیږي مهرباني کنه غږیږي د ابد لپاره د بلاک کوم په دوه خاطر زیاتره ورون راتل شکی چې دغه ورور ریسته کړ د موضوع نه وځي. خو تاسو چې حقیقت و نه سي ورېدلې نو دا نو مو ته خبر کړی د حقیقت تو په بیا شروع کې ته په حقیقت نه شروع ویلای تاسو کله پیږی تاسو بیا غن لارې د څورتې کادرین نه لارې تاسو تحصیل نه کړل خبرې باندې زپوی ما په موضوع دغه دا چې دغه څلورم میړه دی دغه دولت د سه پاک صفه ده میړه یې چې دې دونه په خوشاله دی په افغانستان کې اتیا زره عسكر په مرش ول امریکا دی اهداف په خاطر باندې نن دې ډیره خوشاله نه یالته من دا وخت او دغه کابل کې چاره ورځ په افغانستان کې د کوم بمباردونه کې یت څور زمخ کې تقریبا بس ولسوالۍ اتیا کاویا عسكر د منځل وړل افغان ولس خو پریده دغه ولس ته د څه شي کړي که په دوه غږی وغه کې د شروع وکړه چې تاسو نه پیږی څنګه زه به ریښه درته ته تونه یو پوی سره راوړم مهرباني. خو زه چې فکر کوم مکانه خو راسته که تر تو احمق مالی دل من نه ډیر زیات خانم چې شاید زه به احمق تا کاریم خود ما تا دیر بخیار نکاری الا دی تا هدایت بکی خدای دو ساته پا ما خدیکه قربان دشم و زبودی بلاک کمه چه
آرامه کینه ورکه څه فایده چې زامت و باسی دیب راځي او ریکه ده تایم خبریم دقه شایدی من خود دقه چند سر دلیل وی چه غیر کرده تایم توهین نونه که بد ونه ده تا تحمق نوه ایمه الان دی واسطه مهربانی منصور افغان سر السلام علیکم شاین سب و علیکم السلام و رحمت الله شاین سب تاسی تا و مرگرو تا دی طولو تا درن سلام کم الله دیو کسی طول روغ و جوڑه شاین سب زی او سوال لرم دی قاضی سب نا که اجازه ویزه به سوال رو نوکم والی نه خود موضوع دیم دغه دی بایدن باره کې ده صحیح ده دغه باره کې ده موضوع سوال وکړه مهرباني وکړه قای صاحب سلامونه احترامات دی سلام نه بعد ځکه افغانستان مسله چې کومه ده کلینټن نه شروع ده د دین نه سوات نه وینه راډلې هغه می تاسو په خلاف یو غنه پس بیا بوش راغی بیا غنه بوش تقریبا اته کاله بچي وکړي غنه پس بیا اوباما راغی اته کاله بیا بسی ټرمپ راغی نو دا تقریبا 15 بچان سي بدل سول دغه سخت او یو سخت او بل نرم ټولو دا د تاسو دا تقریبا دا جنگ شروع کړی دا نو که اوس مثال بایدن امراسي او د دغه نورم یا جنگ دلته زور 30 په افغانستان کې ځکه اوس اشرف غنی نه نور تویل دي سي دلته باید نور ځواکونه پاتې سي دغه دی پر تاسو څه پالیسی لري تاسو به کومه پالیسی ولري کدل ته ځواکونه بیا پاتې په افغانستان کې ځکه اوس اشرف غنی دا ورته ویلي دي پرون نن دا خبر کړي چې دلته باید خارجي ځواکونه پاتې سي او ته باید ټرمپ چې کوم تړون کړی دی غبانی غور وکړي فکر وکړي څه پالیسی تاسو لري دی په اړه نور ستا سلامات و علیکم السلام ورسته د سوال ستاسو سوال په جواب کې بدا دونی درته وایم چې د امریکایانو پالیسی چې دا هغه داسې پالیسی نه ده لکه د کابل د ادارې پالیسی یا په اصطلاح د یو بل ملک پالیسی د دې خارجي پالیسی د امریکا خارجي پالیسی چې دا هغه د ایسای د خوا څخه چلول کیږي هغه ټول حکومتونه چې رادو بدل په امریکا کې کیږي آغا ولسی حکومتونه دی آغا خارجی سیاست چې ده دا سی آی ای واغه ته تغییر نشي ورکولای دا بر ټول یو طرف را رواني که بوش وی که کلینټن وی که جو بایدن وی که ترامپ وی دا ټول چې دی دا یو ولسی حکومتونه دی ولسی حکومت ولی دی دا په سیاسي چارو کې په خارجي چارو کې په سیاسي چارو کې کم تغیرات نه سره وستای او نه تغیر راولي کچيري چيري سیاي وغواړي هغه تغیرات راوستای شي دا د هڅه د اشرف غني د بي ځای هڅه دي او دا به د د پاره نورې بعد په اعلامیه ولري زموږ جهاد چې د هغه جهاد وو جهاد روان ده د اشغال په مقابل کې به جهاد رواني څو چې زموږ په وجود کې روح وي زموږ په تن کې روح وي موږ به تر هغه وخته پرې مقابله کوو او د دې اشغال د ختمېدو دپاره به خپل اقدامات کوو خپل قدمونه به اخو نو دا د دې هڅې چې دی منصور افغان صاحب دا بې ځایه هڅې دي دا بې ځایه غوښتنې دي دا اشرف غني هېڅکله د هغو د دې قول طلبی کویلای شي په افغانستان کې امریکانو ماته خوړلې ده امریکایان نور خارجي سیاست کې صفر ته راغلي دي صفر درجې ته راغلي دي هیڅ کله نشي کولای چې په افغانستان کې د دې ته خپل پوجونه پرېږدي او هغه خپل سیاست ته دوام ورکړي مننه کاسه ډېر مننه معنا نه دغه هوشیار ساده ته وراشو پرېږده چې پوهېږم قلمجار هغه دی وطنجار خو نه دی خو بیا هم فرض راده مهرباني وکړه حقیقت نو زه خود په تا باندې پوهېږم خو بیا هم خندا راځي چې ولې ته دا رقم یې سوال دې موږ موضوع دې موږ راځي نصیحت کوي نصیحت هغو چا ته وایه چې امریکایان را وایستلي ولې دا رقم کوئ زه خطار ته ورور وایم تمو ته احمق وای ولې سره خو خلو راستي کله بعد زړه درته وایم په والله کله بعد خیر ولې احمق راته خو ځې د امریکا بعد وایم خو خود ما وطن دنو زه خود افغانستان بعد نه وایم نو ولې ته مو ته احمق وای
زه چې خپل دین دفاع کوم د امریکایانو نه جنگي کوم سره په دوه کې زه مو ته احمق توب ده څنګه دې ته مو ته احمق وای زه تا ته ورور وایم او امرور به وغه یې په موضوع څو نه پنسونیت درا پورته کوم ولې داس کې وطن جوړ مهرباني وغه په موضوع وغه یې د بیا په انسانیت میرا پورته کې ورغله په انسانیت را باندې قرض کې په انسانیت نه جیک کې هغه کې خیر هغه پر سر وسط په موضوع غیږي د خدای او د قران روی ته ور په موضوع غیږي کې په ما غیږي ما پرې ما ورغله زنه موضوع نه وبل شي ضرور وینم موضوع ته راځم فقط نیمه ده اوس ما پرې نه خط په دغه موضوع باندې سوال مې درس کوم دی الان ایمن نو تاسو د لایف کې ده ایمن نو تاسو د لایف کې ده ستړی شوم درته ځاتین نه کېده تم بيخدس کې خسته يم مهرباني تاسو بغیږي رحمان بروره زهیب رحمان و رمایک مخلص که ده موضوع پاروان خبره او که زهیب رحمان زهیب رحمان و رمایک منشتا مایک خلاص که مایک زاهد الله مهاجر زهیب رحمان زاهد الله مهاجر ښه درنه ورونو کومه ته هر څه وای بیا خپل وای لودا وای هر څه وای درنو حياتونو نه داس کې خفکی او ډیر کوشش کوم تاسو ته الفاظ تکرار نه کوم چې تاسو مخته تکرار کړی دي مخته وای د دلالت په دوه کې چې تاسو کری خبر ته خپل افغان دفاع کولای د خپل وخاور دفاع کولای تاسو خو چې وطن ما مورده نو پندوغه مور کې د ما مورم ژوند در سره کې ته چې ما ته کنزل کې دی و امریکایي پسر ما ته بعد رد وای کاش کې تا وای چې دغه دولت د مو احمق د امریکایان ساتلې دي بهترین دلیل د تاسو چې چې امریکایان تاسو را واسته دا به ستونه لوده انسان چې سم خپل کور ته دښمن را وری هم خپل ځان په بمبار کې هم ماشونه تاسو واخلې هم تاسو په کې چاغ شه او تر اوسه پورې ساته او بیا ما ته وای چې د تای لاسره عجب خبر ده که د ما د لاس راغل نو ته څنګه ورسره ګډېږي اما یې لاس راغل نو ته څنګه ساتي اما یې لاس راغل نو ته څنګه دغه ډوډۍ خوري اما یې لاس راغل نو ته څنګه دوه سکته پورته کوي شل کاله غلامي تا وکړه وای اسامه به مور کړای و اسامه خو تقریبا په 2015 او 2002 او 2001 کې او 2003 کې په ابټاباد کې نه عملته مبارزه په پاکستان کې و بله عملته و عمل تبا تاسو ولی پاکستان بانده حمله و نکل امریکا ولی پاکستان حمله و نکل ولی برطانو شده ولی دلی پیدا شد پیدا پا پاکستان کشی او پنجابیان پا افغانستان که وجنه واح واح پیدا پا پاکستان کشی امریکا پا افغانستان که جنگی شل کاله به قراردادم چه برسراغم چه وزه یا تاسو پا دو بانده بایدن تا گدی گیه ای تاسو نپیگه ما یو مطل دیو چه واده با یو طرف شاخیل و بل طرف تا عروس خیل و یو طرف ده زوم طرف و بل طرف ده نوی طرف و ده دوال سره گردیدن پدوش خوشحالی و یو بل نفر زیاد گردیگی دونی پکته نکلی چه تسوکی ده نوی طرفی وی نه ویتن ده زوم طرفی وی نه ویتن چنگه گردیگی ده خندری وی ده ما واسه کانه بخار که گردیگیم بیادبی ده لیر ما پاییم نو تاس ده زنه پاییم و پاچایی بایدن واریده او خوشحالی تاس کوایی سرای هر چه بکی بی عقلی و کی لودگی و کی ولت دو اندازه پر نه چې سړی ځان پکې بایلی زده دو خبر نه دم لاسی دسه فاش تاسو ته وکړه چې تاسو ده اسه خلک یې غلامانو ته چیرې تاسو سم خلک وای نن به وایلی چې راځي دا وطن جار سر زده بلاک ولا شما خو بلاک بده کمن نو زخم خو ډیر درته وای چې مرزه دا دې ځاتینو لاړې مهرباني زاهد صاحب تاسو خپل مایک خلاص کړئ مهاجر صاحب زاهد الله مهاجر زاهد الله مهاجر نظم غږ لري او نه د غږ شته ده شاهین صاحب شاهین صاحب ډیره بخښنه غواړم قاضی صاحب نه وځي او پښتنه وکړه مکه ستا خوخه وکړه خو ته تاسو وایم چې مهرباني قاضی صاحب نه کړی مو پښتنه مهرباني ویلا کوم ډیر مننه
قاضی صاحب لمړی درته سلامونه نه کې هیله وړاندې کوم الله مو خوشاله لره. قاضی صاحب دغه مخکې تا امریکایي سیاست تشریح چې د امریکا واګې د بل چا په لاس کې دي، مطلب د سی آی یا د استخباراتو په واګې دي، راځم دې خبرې ته چې نن د کابل غلام ادارې چارواکو پرله پسې په ډېرې چټکۍ سره د امریکا نوي ولسمشر ته د مبارکۍ پیغامونه ورکړي دي. د دغه مبارکۍ پیغامونو څخه د کابل ادارې موخه او هدف څه دی؟ آیا دی غواړي چې په دې مبارکۍ سره د امریکایي ځواکونو مخنیوی وکړي که نه بله موخه او هدف لري؟ مننه قاضي صاحب، ځواب راکړي. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. افغان مبارز ورور، تا ته سلامونه او ستا و سلامت. وعلیکم السلام ورسته د سلامت څخه. دا ټوله بروسه چې دی د صلح سبوتاجوله او یوه بانه او بله بانه د بندیانو د خلاصون په حصه کې او یا د خبرو د میز په سر باندې خبرې شول چې په هغه باندې دوی کم کم وړاندیزونه کول، دا ټوله دوی د دغې وجه د پاره دا ځنډ لامل و او باعث یې دا و چې دوی غوښتو چې جو بایډن راشي تر هغه وخته پورې موږ دا بروسه وځنډوو. جو بایډن راشي هغه به بیرته دغه اشغال سالم وساتي او هغه زموږ او د متحده ایالاتو په مابین کې چې کم د پروتوکول یا لاسلیک و چې دوی په اصطلاح افغانستان ورباندې خرڅ کړی و، افغانستان یې ودوی ته په ملکیت کې ورکړی و، دوی د غلامۍ په شکل ته په افغانستان کې د مزدورانو په شکل ته زندګي کوله، د هغه د بقا دپاره د دوی دغه ټول کوششونه و. خو دا د دوی یو حماقت ده، د دوی ناپوهي ده، د دوی ډالرو او د دوی قدرت او واک د دوی ذهنونه هغه مغلوبه کړي دي، هغه پټ کړي دي، هیڅکله دوی دا نه ویني او په دې باندې دوی سر نه خلاصوي، په دې باندې دوی نه پوهیږي چې دا یو استخباراتي جنگ ده په افغانستان کې او استخباراتو جنگ په افغانستان کې کاو. دا یو ولسي حکومتونه حکومتولي په دې کې واک نه لري. مننه قاضي صاحب، الله مو خوشاله لره، ډېره زیاته مننه. برتیا هم سرتیری سرباز صاحب او یا زاهد مهاجر وروره، که چیرې دل راغله خپل عکس خلق تکای چې زه په لایف کې شرکت کوم غږیږم نه، خدا دې کاملا اشتباه ده. او که چیرې غږیږې مهرباني موږ د تا د شخصیت په خاطر باندې تا نه ښکته کوو چې تا خفه نشي، نو تا مایک بند کړی دی قرار ناسی ځي و راځي او زه دې راپورته کوم، وایم تا در افغان د خفه نشي و غږیږه وروره، غږیږي. یو دوه درې بس تاسو لاندې کښېنه. مهرباني سرتیری صاحب، تاسو خپل نظر د وخته څرګندوه، هغه د تاسو نه تیاري ونه کړه قطع شولی، مهرباني وکړه ورور. سرتیری ورور، سرتیری د ما غږ شته قاضي صاحب؟ بالکل شاین صاحب، بالکل ستا، بالکل. دغه ورونو سره په کومه لهجه وغویم چې غږ خو نشم کولای. سرتیری ورور، دغه مایک خلاص که، مایک خلاص که، خبره وکړه او خپل نظر وړاندې که. زاهد زاهد مهاجر ورور، مایک دې خلاص که. زاهد صاحب تاسو خپل مایک خلاصوئ؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. ده ضرور ده وګوره مو خوم ګوره والله که خوان نکیج راشه مایک نخلاصه. مهرباني ګرانه، نت کی مل اکستنز او شاهد په تاسو په نوم نور ملګری ته سلام. وعلیکم السلام. مهرباني صاحب، موضوع په صفه باندې تیریږي، شاید امکان لري اور ودی لیدیم وی شاهد مرده سلام راغ لري. او تاسو وی ودی صبر وکړئ، صبر کړئ صاحب، تاسو خیدي مبارکی ورکو، بل طریقه بل لار نشته.
وزره دولت غلام خو باید خپل بادار ته مبارکی ورکړ، ترامپ هم دی مبارکی ورکړه، بایدن هم دی مبارکی ورکړه، بوش ته هم ورکړه، اوباما ته هم ورکړه، دی څلورم بادار دی. نو دا ولس څه وکړ سر سره؟ ولس که خیر ورځ بمبارد کړي امریکا او دی مبارکی ورکړي، ای چیش مبارکی ورکړي؟ کدای چیرته د ولس غم دی دای سوای دی مبارکی نه وای ورکړي؟ تا به نظر ولس څه وکړه؟ ولس باید پورته شي، ملي پاڅون باید وکړي، پورته شي د مجاهدینو سره لاری وکړه. که چیرته داسې چې څومره غیبت مجاهدینو زیات کړو، خیر په شته د مجاهدینو ملاتړ زیات دی، خب ټوله کې خبر نشي کولی، ځکه چې دی په خوله د هغه خبره لابرتۍ بګېدلی دی، زیات نشي غږېدلی. باید ټول پورته شي، اوس خبر وکړه، وغږیې ورته چې مشکل دغه دی، ده ته وګوره، ده فقط مبارکي، هر یو غواړي خپل امتیاز پورته کړي، امتیاز واخلي، بس مبارکي ورکوي. نور خو دی خو دغه امتیازات هم ورده اکثر دی، د امتیازات هم د افغانانو په وینو باندې دي. کاش د دې امتیازات په دوه چې فابریکې د موټرو جوړې کړي وای، د تیارو وطن ته ترقي ورکړي، برخې د مو جوړ کړی وای. دی خو فقط ناسي وروجانه، بس د شعارونه ورکوي، سر و هم سنګر نیسم، بیا اخره کې هغه شی ته جوړ شول. دی خود از کوم خاص شی ندی کړی چې دوباره دی خلک په دې پسې ودری؟ نو ولې د ولس دی ته نه پوردی؟ دی خود امتیازات دی ما ودی تا په وینو باندې خلی د امریکانه موږ وژنی وی پیسې که چیرې ټول ولس پورته شي، خو بس بیا خیر غلی اسلامي نظام بس زار بزار غلالا، بیا مجاهدین قائم دی په افغانستان کې، انشاءالله رسی به سل په سل کې به رسی، که نه نوی سبا رسی. په خیر د ولس وینه به زیاته تویی شي، په دې حال کې چې دا رقم پټه خوله یې نیولی وي. قد کلی موږ او تاسې موږ خیر، زه خپله په فیسبوک کې یو څه هغه کم، خو په هغه کې داسې خاص هغه نه دی کړی، مثلا په عمل کېدلی زه خپله نه یم چې زه یو ملک دی په نامه د ویتنام چې هغه د چین د څنګ څه دی، هغه مسلمان هم نه دی، کپیر دی. هغو د امریکا 15 کاله غلامي وکړله، ویتنام قهرمان ورته وي، امریکان وی اصل موږ تاسو خو د احمدشاه بابا و د میرویس نیکه لمسیان یو، موږ تاسو خو مسلمانان یو، بیا زیاتره د بعضې خیاطان وی چې کلیمه وایي عسکر، زه در نویم چې عسکر کافر دی. اما دا یو شی وایم چې تو د کافر سره ولاړ دی، خو نه دی ویلی خدای نخواسته چه کافر دی عسکر، د کافر غلامان ورته وایو، د کافر مزدوران ورته وایو، امریکایی د دلاری غلامان ورته وایي. دغه دلاری غلامان به څه رقم د شرمېږي نه چې شل کاله د دغو امریکانو غلامي کې افزان باندې د احمدشاه بابا نومېږدي، د میرویس نیکه لمسی نومېږدي، او عکسونه یې بعضې د احمدشاه بابا باندې کړي وي. احمدشاه بابا ته توهین نه دی د مشرانو څه دی، موږ افغانانو ته توهین نه کېده مسلمانان؟ بلکل دی، بله شکه دی، د توهین دی، دا معلومه خبر ده. دی ته موږ ځکه غلامان وایي، خلک ډېر وي، دی کلمه وایي، دی نه فتنه پورته کېږي، دی نه فساد پورته کېږي، ځکه جهاد ورته کوم ځای خیر څه دغه سرتېري سر ته به راشمه، د انټرنېټ کار نه کوه، بیا بېچاره بیا قطع کېږي، چې بیا هغه نشي خفه نه شي. سرتېري سر مهرباني وکړه، ځای سر تاسو اوسئ. سلام سلامونه ته، وعلیکم السلام. وای خو غږ کې مو په آواز کې مو ستونزه ده، که خپل ځای ته لږ بدلون ورکړي ان شاء الله تعالی چې آواز به مو سم شي. بس الله دې اجرونه درکړي، اوس څه بې ځایه سره ناست یم، بیا ان شاء الله د کابل ادارې دپاره دغه کوم پلار چې ټاکل شوی دی، نو دوی ته دې مبارک کړي، نو انشاءالله دلته انتن نسي ورکوی په افغانستان کې. که دا شپږ څلوېښت بچیان ګرده پر افغانستان دوی تجربه کړې وای، هم بیا انتن نه وای ورکړي، ځکه چې دا ډېره د پاک شهیدانو وینه ده، د ښځلمکور دی، انشاءالله دلته انتن نه ورکوي، نو خامخا الله دې وساتو. ما دقت شو مهربانی موږ د لایف دوې دقیقې پاتې دي، زه به په دغه دوه دقیقې موږ لایف ډېر لنډ لایف دی وعلیکم السلام. د موږ لایف ډېر لنډ لایف دی، د موږ لایف ډېر وړ لایف دی، په دوو خاطر باندې وخت ډېر نه دی. ما رقم چې زمانت وخت تاریخ سړی ته نه دري، وخت سړی ته نه دري، د موږ لایف هم دا رقم نه دی چې وخت دغه وي درابر وي کشه کې چرسونه د زړه ده، نه. اما لایف چې دی یو ساعت یو نیم ساعت، نهایت چې ډېر کوشش کوم دوه ساعته.
بنان تاسو چې څونه د ما لایف شیر کړی دی او څونه را تماس پرې غېږېدلی، زه قاضي صاحب مبارز صاحب هم در رقم سرتیره او هم در رقم نور رونه، او تاسو لاندې شیر کړی، تاسو د ګوتو نه زجر شنه دم چې شیر کړو چا ته ورغی چې هغه ریښه درته همدغه خلک منل امریکایان غواړي چې که بل رئیس جمهور هم راشي دی مبارکي وکړي، که بل هم راشي بې ادبي ما ګدایګر په ګدایي او مختد هر چېرې لاس وږدي، دا دولت په همدغه مختد دی، دا دو تا بی تفاوت در ترامپ دا دا مقصد هر چوکی مبارکی ورکا و افغانان خب وجنی اقا دی دوست دیه، امریکان پاتی شد دی دوست دیه، چه توک دی امریکان بد وی اقا با پزندان که پروتی دا سر خم وقت را غلی دیه، چه زب خپل خاره که خارجی تا نشم ویلی خارجی، زب خپل خاره که امریکایی تا اشغالگر نشم ویلی، دا توک چه اشغالگر دی دو تا زنشم ویلی چه دا تروریستی، تروریست خاقه چه چا پا کور با نمله وکی، آیا ما په امریکا باندې حمله کړی ده؟ موږ امریکا ته د پاسپورت ویزې سره نه پریدي، پاکستان ته مو بدون د ویزې نه پریدي، ایران ته مو نه پریدي، او د مو په خاوره کې څاله. قاضي صاحب محترم، ما تاسو په ګلاله خبرو سره ولاند وینا سره به زه خپل لایف ختم کړم، مهرباني وکړئ. شاهین صاحب، ټوله اسلامي امارت مجاهدینو ته او ټوله ولس مظلوم اولسته دازما یو مبارکی ده چې ان شاء الله الرحمن دا به په افغانستان کې یو مقدمه ده، یو اسلامي نظام وي، اسلامي نظام راتلونکی ده، دا کم وخت کې چې څوک په خپله خارجي پالیسي کې ناکام شي هغه حتما هغه حکومت ولی بدلوي، هغه حکومت ولی د مابین څخه وړي بل حکومت مابین ته راوړي، و دې ته دې هېڅکله کابل اداره نه خوشحاله کیږي چې جو بایډن به بیا دلته د دې حمایه کوي، د دې ملاتړ به کوي، د دې خلکو څخه الله هم ناراضه ده، د دې څخه ټرمپ هم ناراضه و، د دې څخه به جو بایډن هم ناراضه وي، هر څه به ناراضه وي، دې د الله لار دا پیغمبر لار پرېښې ده، پر دې چپه لارو باندې روان دي، د شیطان په قدمو باندې قدمونه ږدي، ضرور به دا خلک ناکامه کیږي، انشاءالله د شهیدانو وینې به رنګ راوړي، په افغانستان کې به یو اسلامي نظام راځي، او ټولو ته زه ډاډ و اطمینان په دې مجاهدینو ته ورکومه چې انشاءالله الرحمن ستاسې جهاد هغه به یو ښه پیلامه، یو ښه اسلامي نظام په افغانستان کې راولي چې د ټولو انسانانو او د ټولو مسلمه امت حقوق به انشاءالله په ځای باندې وي، او یو شرعي حکومت به وي، شرعي نظام به وي، استوار په کلمة لا اله الا الله محمد رسول الله به وي، او ټوله ګاونډیانو ته به په ښه نظر باندې، د قدر په نظر باندې، او د ګاونډي په نظر باندې ورته ګوري. نه ګرانه قاضي صاحب، بلا دې ژوندی لره، تاغوندې مشران، تاغوندې عالمان، تاغوندې شخصیتونه چې د موږ سره وي، انشاءالله تعالی د موږ به هېڅکله خبرې بې واک او بې ارادي نه وي او بې ځایه به نه وي، او هېڅکله به موږ هغو چا ته چې موږ ته توهین کوي حتی ته به توهین نه کوو، په ډېر نرمه به ورسره وایي. په دوی چې ژوند یو وارې انسان کوي، دوه وارې نه کوي، نو بنان په دغه ژوند کې چې کوی د مځکې په سر باندې داسې کار وکړي چې د مځکې د لاندې ارامه سړی څملي، که چیرې د مځکې په سر په دولان ژوند کې داسې کار وکړي چې د مځکې لاندې ابدي ژوند کې تاسو ځورېږي، هلته بیا نه مور، نه خور، نه ناټو، نه امریکا، نه سکاټ میلر، او نه بایډن، او نه ترامپ، هېڅ شی په درد نه خوري، نه د انټرنټ شه، نه برق شته، بنان تر څو چې ژوندي تر اوسه پورې سر د وخت دی، توبې ته وخت شته دی، کله چې وخت ختم شي ډېر خلک په همدو ارمان باندې پراته وي په قبرو کې چې کاشکې توبه مې استلی وای، کاشکې غلامي مې نه وای کړې، اما وخت نشته ورسره، زیاتې خلاصه شوه، بنان چې د اوس چا هر چا سره وخت شته دی، که نور نوي الله ته د رجوع وکړي، تکیه د په الله وکړي نه په امریکا. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته، الله مو ژوندۍ لره کړي، ډېر خلک په همدو ارمان باندې پراته وي په قبرو کې چې کاشکې توبه مې استلی وای، کاشکې غلامي مې نه وای کړې، اما وخت نشته ورسره، زیاتې خلاصه شوه، بنان چې د اوس چا هر چا سره وخت شته دی، که نور نوي الله ته د رجوع وکړي، تکیه د په الله وکړي نه په امریکا. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته، الله مو ژوندۍ لره کامیاب وسې، خدای پامه. آغا الله باندې توکل لري، هغه وخت چې د یو لرګي سره یا د یو زاړه توپک سره
یا د یو زاړه ماشین سره مجاهدینو د اشغال د چتر د پای ته رسیدو د پاره خپل کوششونه او خپل اقدامات کول. او هغه وخت کې صلیبی جنگ په افغانستان باندې وتپل سو او ټولو ماتې وخوړل لله الحمد. د دې که ټرمپ راځي که بل راځي که جو بایډن راځي موږ هغه خپله اسلامي مبارزه جهاد هغه ته دوام همیشه توب ورکوو او هغه د ځان دپاره کامیابي او نصرت بولو. که چیرې کامیابه سو اسلامي نظام ناراسي زموږ په وینو باندې په بېهاو نعمت کنی هغه شهادت ملنګ دمینې ته راشو چې ملنګ صاحب د مینې ملنګ روزنه خدای وکړه چې مینه مینه دم داسې د وطن سره او د دین سره ډېری مهرباني ګرانه. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. وعلیکم السلام الله دې راوله ملنګ جان خدای دې خیر راوله مهرباني زړګې. شاهین صاحب جوړ په خیر قاضی صاحب ته د افغان مبارز ته د وطن جات ته ټول ته سلامونه او نیکی وړاندې. الله دې راوله ژوند دې وسې ملنګ جان.